سخته مینه وکړئ. د بریالي او معنادار ژوند اصلي ریښه د ځان نظم دی. نظم تاسې ته دا وړتیا درکوي چې تاسې په زړه کې څه درګرځي هغه ټول داسې وکړئ، خو د کولو احساس یې ونه کړئ. که په ځان کې نظم نشئ راوستلی، نو روښانه موخې نشئ ټاکلی، وخت په اغېزناک ډول نشئ مدیریت کولی، خلکو سره ښه چلند نشئ کولی، په سخت وخت کې مقاومت نشئ کولی، په خپلې روغتیا پام او همدارنګه مثبت فکرونه نشئ کولی. زه د ځان دې نظم ته سخته مینه وایم، ځکه ځان سره کلکېدل د یوې لویې مینې نښه ده. که ځان سره مو سختي وکړه، نو سنجول شوی ژوند به پیل کړئ. دا ژوند بس تاسې په خپلو اصولو او شرایطو وي. داسې به نه وي چې یوازې ژوند ته غبرګون وښیاست، لکه پاڼه چې طوفان کې د اوبو په سر بهیږي او کوم خوا چې طوفان وړي دا ورسره ځي. ما په یو سیمینار کې ویلي وو چې تاسې ځان سره هر څومره سخت وئ، ژوند به درته هومره اسانه وي. ستاسې د ژوند کیفیت ستاسې د هغو پریکړو او ټاکنو له کیفیته جوړیږي. دا پریکړه او ټاکنې د هغو راتلونکو په برخه کې دي چې تاسې یې غواړئ. هغه کتابونه چې تاسې یې لولئ، هغه وخت چې تاسې پکې سهار راویښیږئ، او هغه فکرونه چې تاسې ټوله ورځ کوئ. تاسې چې د اسانه پریکړو پر ځای د هغو پریکړو په کولو تاویږئ چې سمې درته ښکاري، نو تاسې د خپل ژوند واک هم بیرته ترلاسه کولی شئ. اغېزناک او هدفمند خلک په اسانه کارونو وخت نه تیروي. دوی د خپل زړه د غږ اورېدو او لوی کارونو حوصله لري او په همدې عادت ترې ستر خلک وځي. لیکوال او مفکر ایم ګری وایي، بریالي خلک هغه کارونه کوي چې د ناکامو خلکو نه خوښیږي. داسې نه ده چې د بریالیو به هم ګڼي دا کار حتما خوښیږي، خو توپیر یې دا دی چې د بریالیو خلکو نه خوښېدل د دوی د قوت، هوډ او ارادې تابع وي. د 19مې پیړۍ لیکوال توماس هنري هاکسلي هم همدې یوې پایلې ته رسېدلی او وایي، د ټولو زده کړو ارزښتمنه پایله ښایي د هغه کارونو وړتیا وي چې ستاسې خوښیږي که نه، خو د اړتیا په وخت کې پایت وکړئ. او ارسطو د حکمت دا ټکی په بله طریقه وایي، موږ د یو کار کولو د هغه کار په کولو زده کوو. مثلا انسان پر رغولو رغیږي او حرب غږونکی پر حرب غږولو موسیقیار کیږي. همداسې د سمو کارونو په کولو موږ سمیږو، په ځان د واکمنو کارونو په کولو باندې موږ پر ځان واکمنیږو او د زړورو کارونو په کولو زړوریږو.